السلام علیکم امید لرم تاسو ټول بخې او خوشاله بې اسی ایمیجن کې ذهن کې راولې کوم اسلام آباد په دوه ځې ډیوایډ کو او بیا په هغه کې یو غټ دیوال وخو او د یو طرف خلک بل طرف ته نشیتلې نو آیا سوچو کې دا بس څنګه سچویشن یې هم دغه شان سچویشن مخکې هم شوی دی په یو ملک کې په دارالحکومت کې یو دیوال اوالی شو او د یو خلک بل طرف ته نشو تللی جی بالکل دا ملک کم یو او کم ځای کې دا واقع شوی وه د دې دپاره تاسو ته پکار دی چې زما دا ویډیو د لاسټ پورې وګورئ نو تاسو وه د ټول انفارمیشن نه خبر شئ که تاسو زما په چینل باندې نه وی نو زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د بیل په بټن باندې هم کلیک کړئ چې زما نوی ویډیو اپلوډ کیږي او تاسو ته دا غي نوټیفیکیشن هم ملاويږي خبر شروع کیږي د دوسری جنگ عظیم نه په دوسری جنگ عظیم کې دوه گروپ یو بل ته مخامخ یو ته به ایل آی کنټریز ویلو او بل ته به ایکسس کنټریز ویلو په ایکسس کې چې کم ملکونو شامل وو نو په دې کې جرمنی ایټلی او جاپان شامل وو په ایل آی کې یو ایس یو کے فرانس او سوویت یونین نن سبا ورته مونږه رشیا وایو کله چې دوسری جنگ عظیم ختم شو نو جرمنی ته شکست میلاو شو او هیټلر او خودکشی وکړه نو کوم چې دا ایل آیس کنټری دی دوی یو ځای شو او په جرمنی منی خپل حکومت شروع کو دوی جرمنی دوه ځای ډیوایډ کړه یو ته به ایسټ جرمنی ویلو بل ته به ویسټ جرمنی ویلو ایسټ جرمنی باندې د سوویت یونین حکومت شروع شو او په ویسټ باندې فرانس ایټلی او یو کے دوی پی مشترکہ چې کم حکومت وو دای پی شروع کو په ظاهر باندې خو جیوګرافیکلی دا یو دو ملکونه وو خو کم آیډیالی دا یو خلک وو دوی به یو بل ته تل راتلل چې کله به د شاپینګ خبره شوه نو د ایسټ نه به ویسټ تلل د ویسټ نه به ایسټ تلل او د بارډر داسې هیڅ پابندیانې نه وې او خلک به ډیر په خوشحالۍ سره اوسېدل بل طرف ته ویسټ جرمنی چې کومه وه نو دا یو کیپیټلیسټ کنټری وه دغلته د یو ایس او یو کے چې کوم حکومت وو هغوی به خلکو ته جابز ورکول هلته به اپرچونیټي ډیر سیوا وو بل طرف ته خو مونږ ایسټ جرمنی مونږ کتلې وه هغه د سوویت یونین په انډر کې وه هغه یو کمیونیسټ سوچ والا خلک وو دغلته هیلث او ایجوکیشن خو به ډیر زبردست وو خو کله چې به د جابز خبره رانه نو جابز په هلته ډیر کم وو د دې د وجې به خلک د ایسټ جرمنی د نه راتلل او ویسټ جرمنی کې به آباد کیدل په 1961 کې چې کوم دی 20% چې کوم خلک وو هغه د ایسټ جرمنی نه لاړل په ویسټ جرمنی کې آباد شو تقریبا 35 لک خلک په ویسټ جرمنی کې آباد شو ځکه چې په ویسټ جرمنی کې به ډیر زیات اپرچونیټیز وو دلته زه تاسو ته یو خبره کول غواړم کوم چې دارالحکومت برلین نو دا په ایسټ جرمنی کې پروت وو نو داسې کار وشو چې کوم برلین چې کوم دارالخلافه وه دا هم دوه ځای تقسیمه شوې وه یو ته به ایسټ برلین ویلو او بل ته به ویسټ برلین ویلو دلته به خلک هم د ایسټ نه راتلل په ویسټ کې به آبادېدل په 1961 کې چې کوم والټر یولریچ چې کوم وو دا د ایسټ جرمنی چې کوم مشر وو نو ده ته به خلکو دا ویل چې ته یو دیوال جوړې په برلین کې نو ده به هر ټایم انکار کوو چې نه زه داسې ایس دیوال نه جوړوم خو هغه یو پولیټیشن وو او هغه خبره به اخر کې غلطه یا دروغ ثابته شوه او په 13 اگست 1961 کې چې کوم ایسټ جرمنی دی دوی یو دیوال جوړ کو او ویسټ برلین چې کوم دی دی د ایسټ برلین نه جدا کو بیاسه چلو شو خلک خو ډیر زیات پریشان شو او چې کله دا دیوال جوړ شو نو د ایسټ نه خلک ویسټ ترته تلل نو چې کوم ایسټ حکومت دوی سره فکر وو چې ډیر خلک مایګریټ شو لاړل د ایسټ نه په ویسټ کې آباد شو نو دوی دا دیوال جوړ کو چې کله دا دیوال جوړ کو نو خلک ډیر زیات پریشان وو او خلکو به په مختلف طریقو باندې د ایسټ نه تل ویسټ کې به آبادېدل چا بلاندې ټنلې کودایي وکړه په ټنلو کې به ووتل ویسټ طرف ته بلاړل یا چې بشپشوانو اندر پایا به راواغستا او ویسټ طرف ته به تلل مختلف طریقې به کولې دلته یو واقع هم شی وا هغه ته برنارد سټریپ هم ویل کیږي دا واقع د یو خزې سره شوی او دا دی ویډیو هم راغلی دا
څنګه چې تاسو دی ویډیو کې کتې شئ دا یو ښځه ده خپل سامان یې ویست طرف ته راویشتلو او د ده خاوند هم راودانګل او بیا دې ښځې هم دی ویست طرف ته راودانګل. داسې ډېر واقعیت شوي دي، څه خلک پکې زخمیان شوي دي، زیاتره خلک په دې کې مړه شوي هم دي. په دې دیوال باندې به یو ځای کې چیک پوینټ هم دی، هغه چیک پوینټ ته به دوی چارلی چیک پوینټ ویل. دغه به ایسټ او ویسټ برلین به یو بل سره یو ځای کول. یو ورځ داسې راغلې وه چې په دې باندې د امریکې ټینک او چې کوم یو اس اس آر ټینکونو دا یو بل ته مخامخ شوي وو. د خلکو دا سوچ وو چې اوس به تیسری جنگ عظیم شروع شي، خو بیا داسې هیڅ واقع ونه شوه. دا ټینکونه بیا واپس په شا لاړل. د ایست طرف ته چې کوم دیوال سره نږدې کورونه وو، د دوی چې به کمې کڼکۍ وي نو دا یې هم بندې کړې، او څونه د دوی د کورونو د پاسه به هم باړو لګو چې خلک د کورونو د پاسه نه راخیږي او ویست طرف ته دوی نه ځي. نو د دې دپاره حکومت ډېره غټه خرچه کړې وه او دونه غټ غټ دیوالونه به یې جوړ کړل چې دوی به په هغې باندې ګاډي ورخطا کړل او سر به وجنګول. دا به دوی یو ټیسټینګ هم کوو چې آیا د ویست طرف نه یا د ایست طرف نه څوک دا دیوال منی ګاډی راولي او هغه ګاډی چې کوم دی دا دیوال مات نه کی. یو پیره پکې داسې واقع هم شي وه چې یو کس هغه ټرک را ډک کړی او دغه دیوال سره یې وښو او لاړې وتښتېدو. نو دا پکې هم یو عجیبه واقع شوې وه. خلک ډېر زیات تنګ وو په ایست جرمنی کې، دوی به ویست طرف ته تلل نو دوی به هر ترکیب کوو چې موږ دی ویست طرف ته واوړو. دغه ټایم کې چې کوم د دې نیبرینګ کنټري وو تاسو دا کتلی شئ، دې ملکونو کې یو تحریک موومنټ شروع شو. دې سره دا موومنټ چې کوم دی جرمنی طرف ته هم رالی او خلکو ډیمانډ شروع کړو چې کوم برلین وال دی دا دې ختم کړی شي. بیا په 1987 کې رونالډ ریګن چې کوم د پریزیډنټ ټو د یو ایس د دوره وکړه، دا برلین ته راغلی او د یو یادګار خطاب وکړو. هغه خطاب تاسو ګورئ چې دغه خطاب کې رونالډ ریګن چې کوم د ویسټ چې کوم حکومت دوی په لاس کې، دوی د ایسټ چې کوم مشر وو هغوی ته څه خبره کوي. دا ویډیو تاسو په خپل وګورئ. Tear down this wall. جی دا کلیپ تاسو وکړو. رونالډ ریګن ورته وایي چې دا گیټ کلاو کا او دا دیوال مات کا. میکایل ګورباچو چې کوم د ایست جرمنی چې کوم مشر وو نو دته دا حکم ورکړی شو. رونالډ ریګن چې کله دا خبره وکړه نو دینه پس چې کوم د ایست جرمنی مشرانو دوی یو میټینګ وکړو. میټینګ کې دا فیصله وکړه چې موږ کم بارډر دی د دې چې کوم اوړېدل راوړېدل دي نو دا به موږ هم نرم کو او چې کوم ریګولیشن دی په دې کې به هم چینجز راولو. په 9 نومبر 1989 باندې ډېر عجیبه واقع وشو. هغه عجیبه واقع شوه ګنټر چوباس کی د یو سپوک پرسن د ایست جرمنی د په یو کانفرنس کې ناست وو. د نخلکو یعنی صحافیانو ته تپوسونه کول او دا تپوس یې توکو چې تاسو به کم د دیوال دی یا بارډر دی دا به تاسو کله ختموي. نو هغه ته پته نه وه ځکه چې هغه هغه میټینګ نه اټینډ کړی. نو هغه ته د رولز او د ریګولیشن یا چې کله به دا په عمل کې راځي د دې ورته هیڅ پته نه وه. نو هغه دا خبره وکړه چې موږ به فورن دا دیوال چې کوم دی دا به غورځوو او چې کوم بارډر دی دا به موږ کلاوهو. نو کله چې خلکو دا خبره واورېده نو د خلکو دا سوچ وو چې اوس به زر تر زره دا بارډر کلاو شي. نو خلک رالل دیوال طرف ته او په دیوال باندې کیناستل. ډېر خلک رالل، احتجاج شروع کړو، خوشحالیانې کولې چې دا دیوال به اوس ختم کړی شي او چې کوم زمونږ ایست او ویسټ برلین دی دا به واپس یو ځای شي. دغه ټایم چې کوم ګارډز وو کوم هغوی هم راغلي وو او د خپل مشرانو نه تپوس وکړو چې خلک ډېر زیات سیوا شو موږ څه چلو کو. هغوی ته دا پیغام میلاو شو چې تاسو په شا شئ. او بیا چې کومه تاریخي فیصله وه هغه راله او دا چې کوم دیوالو دا بیا مات کړی شو. په 9 نومبر 1989 باندې دا دیوال ختم کړی شو. د دې دیوال اوس هم صحیح سي موجود دي، اسې تاریخ ته پاره خلک راضي الته تصویران وباسي. بیا داسې کار شو چې په جرمنی کې الیکشن شو او کومې پارټۍ چې الیکشنو ګټو نو دی واپس جرمنی یو ځای کو او ایست او ویسټ جرمنی په 3 اکتوبر 1990 باندې واپس یو ځای شوه او واپس د دینه جرمنی جوړه شوه.
امید لرم ستاسو به دا ویډیو خوښ شوی وي. زما ویډیو کو ستاسو خوښ شوی وي نو زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ او دا ویډیو خامخا له خپل ملګرو سره شیر کړئ. ډیر ډیر مننه. ملاوی ګوبا په بلې ویډیو کې. د نن لپاره د الله په امان.